تپوس نشته نه قاتل د سر معلوم دی بې ګناه د پښتنو وینه بهیږي. بیا راته دا شروع تپوس نشته نه قاتل د سر معلوم دی بې ګناه د پښتنو وینه بهیږي. څوک دامن په ناره د کور ورک دي، څوک دامن په ناره شهیدان کیږي. پیومن سبحان الله توحیدی ما کتونکو موسم ډیر خستو، باران شوی دی او سپرلې دی، علاقه ډیره شنه ده. راغلی یو بار تاسو چکرم نه ولګاو او قاسم تاسو به کتلی مې د ویډیوګانې که نه مې کتلی انشاءالله تعالی وبې ګورئ. اوس ماشاءالله ډېر نوجوان او تکړه او ډېر ښه لیک کوي، نو ورځو بس ټیم هم نه ضایع کوو او د هغوی نه څه شعرونه تاسو ته ریکارډ کوو چې تاسو یې واورئ موږ سره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم سلام. ستا ډېره شکریا ادا کوم او دغه یو شعر به ته ووایم، راځم بیا یو نظم به درته ووایم ارشاد چې ورک په محفلونه د وجرو شي، پاتې به د خلکو نه پښتو شي. ورک په محفلونه د وجرو شي، پاتې به د خلکو نه پښتو شي. هر سړی به ځان له ځانځاني کوي، ژوند به د لباس په ښه جامو شي. زوی به د خپل پلاره نافرمانه وي، نه به بیا د ورور پیجانګلو شي. لار کې به سلام په یو بل ناچوي، تګ راتګ به هم لکه د غلو شي. لار کې به سلام په یو بل ناچوي، تګ راتګ به هم لکه د غلو شي. ورکه به حیا شي په حاشي به وي، رو رو به پرده په ختمېدو شي. ورکه به حیا شي په حاشي به وي، رو رو به پرده په ختمېدو شي. زه قاسم مومند چې به دې شعر لیکم، لاسو کې قلم مې په سلګو شي. دغه یو نظم درته بل ویمه چې ایمانونه په پیسو باندې خرڅېږي. ایمانونه په پیسو باندې خرڅېږي، په ډالرو د سرونو سودا کېږي. نن د که سبا د دنیا به پې ورانېږي، دا خلک ولې نه پوهېږي. قتل عام شو، عذابونه را روان دي، مسلمان په مسلمان نه خفه کېږي. حق ویل په چا کې نشته او نه یې وایي، نه په حقه څوک د حق سره ودرېږي. تپوس نشته نه قاتل د سر معلوم دی بې ګناه د پښتنو وینه بهیږي. تپوس نشته نه قاتل د سر معلوم دی بې ګناه د پښتنو وینه بهیږي. څوک دامن په ناره د کور ورک دي، څوک دامن په ناره شهیدان کیږي. څوک دامن په ناره د کور ورک دي، څوک دامن په ناره شهیدان کیږي. مسلمان له مرګ جایز د سور کافر دی، دوی په خپل منځ کې د یو بل سره جنګیږي. مسلمان له مرګ جایز د سور کافر دی، دوی په خپل منځ کې د یو بل سره جنګیږي. زه قاسم ځکه د دې خلکو غمخوار یم، ډېر قمقل دي، نادان دي، نه پوهېږي. حد دی یاره قاسم بھائی.